ودلته موږ ته یو قاعده ملو شو، هغه دا چې پناهی صرف الله ورکول شي د هر قسم مصیبت نه، د هر قسم یری نه، د هر قسم تکلیف نه بچ کوونکی الله دی. او دې وجه نه قل اعوذ سره قرآن کې ګڼ ضایع حکم دی، فلق او ناس اول کې بوئی او اعوذ من همزات شیاطین او فلان او فلان، او تعوذ الله کولی شي. تاغی هم تعویذ داو کلمات وایه ها، لیکل مکل مکوه